بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتينا موسى الكتاب فلا تكن في مرية من لقائه وجعلناه هدى لبني إسرائيل صدقت يا رب العالمين. اللہ رب العزت پر آیات مبارکہ کی فرمائی اللہوی ولقد آتینا او یقینا ورکڑیو منگا موسیٰ سیدنا موسیٰ علیہ السلام دا الکتاب کتاب فلا تکن بستمکی گا فی مریت بشک اس دسنا بشک مکی گا من لقائه دا ورکولو دا دی کتاب یعنی دا کتاب من ورکلو دا یقینی خبر بلا فلا تکن بس مکی گا فی مریت بشکی دسنا من لقائه من الکلمت موسیٰ علیہ السلام مع اللہ دا موسیٰ علیہ السلام چې دا الله سره کومې خبرې کړې وي د هغې نه په شک کې مه پرېوځه دا په حقیقت کې کلیم الله و یا فلا تکن بس ته مه شکي کېږه فی مریه فلا تکن بس ته مه ګرځه فی مریة په شک کې من لقائه د ملاقات د موسیٰ علیه السلام نه من لقاء موسیٰ اگر چې موسیٰ علیہ السلام تا سره کوم ملاقات کړو په اسمانونو کې نو په هغې کې شکي مه ګرځه دغه ملاقات چې دی دا حق و کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د الله دیدار وکړو نو د معراج په شپه باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته یو درې انعامات میلوي یو باغی کی د سورۃ بقره د اخری دو آیاتونه آمن الرسول ولا یکلف الله نفسا الا وسعها او بل باغی کی 50 منځونه چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په امت باندې دا فرض کړی او بل الله رب العزت رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمایل چې ستا په امت کې څوک په داسې حالت کې مړ شي چې لا تشرک بي شیئا چې زما سره شریک نه یې جوړ کړی نو زه به ورته بخښنه کوم اوس چاته مخکې چاته وروستو خو بخښنه به ټولو ته کوي چې چا شرک نه دی کړی په دې امت کې او دا حالت کې وفات شي د مسلمانۍ په حالت الله یې د مسلمانۍ حالت کې وفات کړی نو یو وخت موسی علیه السلام سره چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم ملاقات وکړو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته عرض وکړو تعالی الله صدر کړو نو دا 50 مونږ ورته وی دا هو بس زما امت و مونږ ونکړو ما تجربه شوې ده او ستا امت به 50 منځونه څنګه کوي نو نخ پیرې موسی رسول الله صلی الله علیه وسلم لاړ بیا ورته په آخري ځل موسی علیه السلام ولاړ شه نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل وی نه وی ما له حیا راځي چې زه لاړ شم او الله ته ویم چې دې کې څه معافي ما له حیا دا د سړک کې بابا وفات شوی دی الله پاک دې وبخښي مونځ به نه کو د جمعې غم نه خیال وی یاره وی داسې که چاته په دې هفته کې یو نیم مونځ وي نو موږ به ورته ځان تیارو وي دا خو د ورځې 15 مونځ دی دا ما دې ورته ووایه چې ته په هفته کې مې ونه کېناستې نو خبره داسې ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې ما له حیا راځي بلا دا دو آیات چې دا بغیر د جبرئیل امین علیه السلام دا واسطه الله تعالی دا رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ویل دا ډایرک الله ورته ویلي آمن الرسول ولا یکلف الله نفسا
نو ورته وایي ته مه شکي کېږه هغه ملاقات نه چې ستا د موسی علیه السلام سره شوي وجعلناه او ګرځولي موږ دغه کتاب لره تورات لره هدن هدایت لبني اسرائیل د بني اسرائیلو دپاره بني اسرائیل چې هغوی ته دا کتاب چې دی دا هدایت ګرځولي او ستا دا کتاب چې دی دا د ټول جهانونو دپاره د ټول عالم دپاره د هدایت ګرځولي بیا الله رب العزت فرمایي وجعلنا منهم او ګرځولي مو د دوی نه ائمة پیشوایان امامان یهدون چې لاره به یې ښودله خلکو ته بامرنا زمونږ په حکم باندې نو استاد محترم رحمه الله به فرمایل وہی معلوم ہوتا ہے کہ نبوت اور صحابیت کے بعد ایک مقام امامت کی ہے یو مقام چې هغه امامت دی د نبوت نفس او دا صحابیت نفس یو مقام د امامت دی یو د شیعاګانو امامت دی د شیعاګانو هغه د پیغمبر نه موجود دی نعوذ بالله من ذلك ولا مامور من الله منصوب علیه یو د هغې امامت دی هغه نه خو داسې امامت فضایل ډېر زیات دي الله وی وجعلنا منهم او ګرځولي مو د دوی نه ائمة پیشوایان یهدون چې رابلل به دا خلک بامرنا زمونږ په حکم سره یوم القیامت زمون په حکم سره لما هر کله صبرو استقاموا علی التوحید چې دکلکو په توحید باندې یا دې په دې خبره باندې مضبوط ایثار ولاړو دې صبر کو وکانو ودی بیااتنا زمون په آیاتونو باندې یقینون یقین کوونکي نو چې کله انسان صبر کوي استقامت کې نو علما لیکي بالصبر والاستقامت تنال الامامه فی الدین چې انسان صبر کوي استقامت کوي الله رب العزت ول په دین کې امامت ورکړي ته چې د دین دا کار شروع کړي نو څوک به تعالی داسې نه کوي چې تعالی به د زر زر روپو هغه سیرې به راغونډې کړي یا به درته واچي نه د زر زر روپو هغه پیسو کنځلو والا سیرې به راغونډې کړي یا به درته اچي ته چې امامت کوې نو بړه کې دې دا رانهړي چې زه امامت کوم دا خلک به ما له ډېر زیات عزت راکوي خدای ټکه چپړاسي عزت هم لري د هغې برابر دې مو ګڼي هر څیز به برداشت کې د دین دپاره که ته ځان وایې چې زه د دین خدمت وکړم په خوله ویل اسان دي چې بلانکي له زه دومره عزت ورکوم یا ده نه په حقیقت کې عزت ورکول دا ګران دی او نو خبره داسې ده چې بهی دغه ته چې امام جوړ شوي که ته تبلیغي جوړ شوي که ته پیر جوړ شوي که ته مدرس عالم جوړ شوي ته هره د دین په شعبه کې که وردن نه شو ته وایې چې زما د څه وکړي احترام وکړي نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د لوی شخصیت نه هغه ته لومبنې خپل تره راتوی شوي لومبنې ورته تره راتوی شوي بیا ورته خپل قام لومبنې راتوی شوي پردي نه خپل قام بیا رسولونه د دین کار به په دې نه کې چې ما ته د خلک ښه سړی وي د ریا تسبیح لیکیده ای زاهده د یار ذکر زه د اوښکو په قطرو څوک به درته وایي دا اوزګاران شوي دي محمدي وایي دا اوزګار شوي څوک به درته وایي کور یې اوس نه پرېږدي څوک به درته وایي مړه د مولیانو خو بل څه کار نشته تش خوراک دی او چې ورته یې راځه بچي دي داخل کوي خوري به څه لکه متضاد نه ده یو خبره کې منافقت دی خو هغې خوري به څه دې خو هغې تش خوراک دی الله دې معلوم کړي نو خبره داسې ده دکه شان د دین هلکه زما زوی به هم تا خو هلکه وایي پیسې اوچتې کړي ولې په بوختو کې روان دې ته نه ګوري صحابه فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت ده او همیشوالي چې د نیمې پنډې پورې به پیسې چې دی دا سنت دا چې د دې ځای پورې نیمې کې نو د دې د نیمې برابر دا اصل سنت دا دی بیا دویمه درجه ورپسې دا ده چې د ګیډو نه اوچت وي درې په پیسو کې درې اعمال راغلي دي یو دا چې د دې او د دې ترمنځ وي یعنې نیک او دویم نمبر دا چې د ګیډو نه بره وي او دریم نمبر دا چې د ګیډې نه ښکته وي نو دا دریم حرام دی موږ په دې حرام عمل کوو او په دې دوه باندې عمل کوو دا دریم حرام دی نو
نو هره خبره کې به تاله خلک څوک به درته څه وایي څوک به درته څه وایي خو ته به د الله د رضا دپاره دا ټول برداشت انسان اکثر ډېر ګناهګار وي کمزور وي یو څه بل څه خو په دې څیزونو به الله درجات ته رسوي الله یې توفیق راکړي الله رب العزت فرمایي ان ربک یقینا رب ستا هو دا هغه ذات یفصل بینهم چې جدایي به راولي بینهم په منځ د دوی کې چې جدایي به راولي په منځ د دوی کې یوم القیامت په ورځ د قیامت کې فیما په هغه څه کې کانو چې وي به پهې کې یختلفون اختلاف کوونکي الله هغه ذات دی چې هغه جدایي راولي په منځ د دوی کې په هغه څه کې چې پهې کې به دوی اختلاف کوي نو موږ څه کسانو د دې ځای نه باب او هغې خپلو کې صحیح او باغې کې خدای شته داسې لوی لوی کسان ناست موږ ورسره تللي وو د خپل کلي هغه امام یې یاده هغه ورته پکې څه خبره وکړل او هغه خپله هغه ته ویل لکه د امام به پکې څه کار نه وي ستا پکې څه نشته ته خبره ونه کړې نو هغه بل ورور یې ورته وایي چې نه دا خو زمونږ چوکاټ دی اصل نو یو دا یې بل ورته لکه ته به خبره نه کړې ستا پکې څه کار نشته دا په خوله ویل خو اسانه چې موقع راشي بیا بدلوي ان ربک هو یفصل بینهم موږ وایو که نه چې د دین کار وکړو الله دې راله توفیق راکړي په حقیقت کې د دین کار کول ګران رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي په آخره زمانه کې به دا دین داسې شي دومره د عمل به پې ګران شي لکه دا بله سروټ که چې څوک توپان او زول وي او په دې کې په لاس کې بله وړي بله یې ساتي داسې به په دین عمل ګران شي او څوک سیکل به وجنګوي وه ته لا شیخي ونه ظالمه بریکونه په ګیره کې لګولي و تا لا پټکي والے ته دا کار کوي پټکي کې هو غلطي نه ولا هو د ذاتي غلطي داسې هو چې دا پروفیسور ته نه چې دا پروفیسور یو دا کار کوي ته لا وکیل یا ډي اس پي ته وو ته لا ډي اس پي او دا ځای دا ډاټا ته ونه ډي اس پي ته دا بعیدا اره خبره مونږ د دین سره تړلې ده الله رب العزت مونږ د دې زمانې خلک یو پنځه وخته مونځ نه کوو امام چې دی هغه جنید بغدادي غواړي پیر چې دی هغه د زمانې غوث غواړو په د حرام او د حلالو تمیز نه کوو او پیشوا او مشر ابوبکر غواړو الله رب العزت په فیصله وکړي په منځ د دوی کې په ورځ د قیامت په هغه څه کې په څه کې چې دوی اختلاف کوونکي دي اولم یهد لهم الله رب العزت وایي چې زه د دې چې هر څه کړي نو ولې کافي نه ده د دې لپاره دا خبره یا آیا لیدلې نه ده دې ده کم اهلکنا چې څومره هلاک کړي دي ډېر وخت داسې وشي چې یو کس ته ته هر څومره دلایل ویلې نه صحیح کېږي خو چې خدای پاک یو جټکه ورکړي بیماري پرې راشي یا قریضې ته شي یا بل چاته وګوري عرب والا وي هوښیار هغه دی چې د بل نه عبرت واخلي او که عقل بېوقوفه هغه دی چې په هغه باندې راشي نو هغه بیا عبرت اخلي نه کله ناکله انسان بل ته وګوري چې بعید ده دا چل وکړو ده سره دا کیدی شي نو ما سره هم کیدی شي نو الله رب العزت فرمایي اولم یهد لهم اولم یکفي لهم آیا د دې لپاره کافي نه ده دا خبره کم اهلکنا چې څومره هلاک کړي دي مونږه من قبلهم وړاندې د دې نه من القرون د پیړونه یمشون فی مساکنهم چې دوی ګرځي په کورونو د هغوی کې غیر آباد ځایونو کې یسافرون فی مساکنهم دی سفر کوي د هغې په ځایونو کې نو دوی خو به په دې لار باندې ده صالح علیه السلام د قوم آثارو د هود علیه السلام بعضې اخري سرونو باندې داسې نورو دا خو دې لیدل که نه الله رب العزت فرمایي چې دغه لیدل ورله کافي نه دي دی پکې سفر هم کوي کله ناکله او چې کله به پرې باران راغی د غروانو جړځایونو کې به پناه مه غوښتله الله وایي دغه ورله کافي نه دي یمشونه چې دوی ځي راځي یسافرونه چې سفر کوي فی مساکنهم په دغه غیر آباد ځایونو کې یا په دغه کورونو کې ان فی ذلک یقینا په دې کې لآیات نشانې دي افلا یسمعون آیا دې نه اوري الله وی اولم یرو آیا دې نه ګوري انا نسوق الماء چې یقینا موږ شروع بولره یا رسو بولره چلو بولره الى الارض الجرز اغزمکی شاړې ته
هغه ځمکې شړې ده، هغه ځمکه همواره او وچه چې د فصل خاوند یې الله وي هغې ته یې وروشړو نو فنخرج به بس راوباسو په دې سره زرعا څه دې سره فصل راوباسو الله رب العزت فرمایي تأکل منه چې خوري د دې نه انعامهم چارپایان د دوی څاروي د دوی وانفسهم چې او انفسهم او دوی په خپل الله وایي دغه څاروي هم خوراک کوي دغه فصل چې جوړې کوي افلا یبصرون آیا دې نه ګوري ویقولون وایي دي متا کله به وي هذا الفتح دا ورځ د فیصلې نو دوی به بار بار وي یو خلک ګوره تپوسونه په دوه رنګ کوي یو کس د خندا دپاره تپوس کوي او یو کس په سمه تپوس کوي دا تپوسونه دي صحابي کړي دي رسول الله صلی الله علیه وسلم د یو صحابي راغی ورته وایي یا رسول الله صلی الله علیه وسلم قیامت به کله وي رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي څه تیاری دې کړې دي والله وایي نه صرف تیاری خو مې نه دي کړې دي هسې تپوس کې د قیامت تیاری دې نه دي کړې وایي د الله رب العزت سره او د هغه د محبوب نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره مې مینه د بل دغه تیاری هغه ورته وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي ها وایي چې د چا سره محبت وي نو د قیامت په ورځ به د هغه سره راباسي نو یو صحابي ګوره تپوس کړی او یو د دې تپوس امت ته تپوس دی خو دا به د خندا دپاره ویقولون وایي دي متى هذا الفتح کله به وي دا ورځ د فیصلې ان کنتم صادقین که چېرې تاسو رښتوني رسول الله صلی الله علیه وسلم ته به ویو ملګرو ته که تاسو رښتوني یاست د قیامت دا ورځ به کله قیامت کوئ نو الله ورته وی قل ورته ووایه اے پیغمبره محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم یوم الفتح اے دا ورځ د فیصلې چې ده په ورځ د فیصلې ورته ووایه یوم الفتح چې په ورځ د فیصلې لا ينفع الذین فایده به نه ورکوي هغه کسان کفرو چې کافران دي ایمانهم ایمان د دوی قل ورته ووایه پیغمبر صلی الله علیه وسلم یوم الفتح په ورځ د فتح لا ينفع الذین کفروا فایده به نه ورکوي کافرانو ته ایمانهم ایمان د دوی ولا هم ینظرون او نه به دې ته مهلت ورکولی شي د قیامت په ورځ بیا مهلت نشته کیسه ختمه ده فاعرض عنهم نو بس اعراض وکړه د دوی نه مخ واړوه د دوی نه وانتظر او مهلت ورکا یا انتظار کوا وانتظر انتظار کوا یا رسول الله صلی الله علیه وسلم انهم یقینا دوی منتظرون دیم انتظار کوي دیم ته انتظار کوونکو نه دي تم انتظار کوه پته ولري د قیامت په ورځ ولقد آتینا ویقینا ورکړو مونږه موسی الکتاب موسی علیه السلام ته کتاب فلا تکن فی مریة بس ته مه ګرځېږه په شک کې بس ته دې نه شي په شک کې من لقایه د ملاقات د موسی علیه السلام نه یا د ورکولو دته د کتاب نه وجعلناه ګرځولې مو دلره وجعلناه ګرځولې مو دغه تورات لره دغه کتاب لره هدن هدایت د بني اسرائیل د بني اسرائیل دپاره وجعلنا منهم وګرځولې مو د دوی نه د دې بني اسرائیلو نه ائمة پیشوایان یهدون چې رابلل به بامرنا هدایت به کوو زموږ په حکم سره لما به سرګره صبرو چې دې صبر وکړو وکانو دی بی آیاتنا زمن بآیاتن باندې یؤمنون یقین کوونکي ان ربک یقینا ربستا هو هغه ذات یفصل بینهم چې جدایي براولي په منځ د دوی کې یوم القیامت په ورځ د قیامت کې فیما په هغه څه کې کانو چې دوی پای په هغې کې یختلفون اختلاف کوونکي فیصله به وشي الله رب العزت ورته وایي چې ځای مجرمان جدا شي چا چې خدای یو منه هغه دې خواشه چا چې نه منه هغه بل خواشه یا چې په کوم څیزونو کې اختلاف کوي جدایي به راشي فیصله به وشي ترمنځ اولم یهد لهم آیا کافي نه دي د دوی لپاره آیا نه دي لیدلي کم اهلکنا چې څومره هلاک کړي دي مونږه من قبلهم وړاندې د دوی نه من القرون د پیړو نه یمشون بمساکنهم چې سفرونه به کول په دغه کورونو چې یمشون چې دي سفر کوي بمساکنهم بغیر آباد ځایونو د هغوی کې یا په کورونو د هغو کې دي د هغوی په کورونو کې سفر کوي ګرځي هلته پاتې کېږي
ان فی ذلک یقینا بدی کی لآیات نشانی دی فلا يسمعون آیات نوری اولم يروا آیات نبوری انا نسوق الماء چلوه لنا الى الارض الجرز اغزمک شردا ونخرج بصرا وباسو بی بدی سر زرعا فسد تأکل چخوراک ویبنو ددینا انعامهم سابلدی وانقسم وجبقبلا افلا يبصرون آیات نبوری ويقولون وايدي متى هذا الفتح كلب بدا فتحا ان كنتم صادقين كچريتا سرشتون اے فتح پمانه د فیصله ده قل ورتو ويقولون وايدي متى هذا الفتح كلب بدا فیصله ان كنتم صادقين كچريتا سرشتون تو ورتو انا پیغمبر انقلاب فخر موجودات سردار کونین محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم یوم الفتح دا ورځ د فیصلې چې دا یوم الفتح په ورځ د فیصلې لا ينفع الذین کفروا فائدہ بنور کوي کافرانو ته سو ایمان د دې ولا هم ينصرون بدی ته مهلت ورکول شي فاعرض عنهم نو اعراض کده دیونه مخواړه ود دیونه توشد دیونه توجه ورکول دیونه وانتظر انتظار کوا انهم یقینا دی منتظرون دی انتظار کوي